بعضې کسانو څاروی اغوستی وي، هغه څاروی یا بیمار وخږي یا د ده هسې خوښ نه شي، دا وایي زه غټ څاروی علم. جانور تبدیل کرنا، څاروی تبدیلول جایز دي که جایز نه دي؟ څاروی تبدیلول جایز دي، مالدارو دپاره خو مکمل جایز دي چې کوم انسان صاحب نصابي، خو نیت ته کتل غواړي چې په څه نیت دا بدلی، په ښه نیت یې بدلی که په بد نیت یې بدلی. بعض سړی کنجوسي څاروی اخیستی یکدم څاروي ګران شي، وایي لکه ډېر ښه څاروی دی، بازار کې ډېر ښه ریټ کوي. هلکه د خدای بنده، تا د قربانۍ نه هم کاروبار جوړ کو، دا تا د ریټ دپاره اخیستی و. نو بیا شریعت تا ته وایي چې نه، بیا مه خرڅوه، او که بالفرض خرڅ دې کو او ارزانه څاروی دې واغوستو، نو دا زیاتې روپۍ به بیا صدقه کې، نو بچ کېږي هسې هم نه. نو همدا څاروی دله ښه دی که نه چې الله دنه خوشحاله شي چې ښایسته څاروی واغوستو، سرب څاروی واغوستو، د رنګ نه مزېدار، د غوښې نه مزېدار، او دغه رنګې پیسې هم پې مزېدارې ورکړې. دا زما څومره ښه بنده دی، ښکر ته یې م وکتل، خپې ته یې م وکتل، غولانځو ته یې م وکتل، سترګو ته یې م وکتل، د یو یو اندام یې زما دپاره چیک کړو چې زه خپل الله له ښایسته قرباني ورکړم. نو الله په دې خوشحالېږي که نه؟ یو ماشوم له ته په کاغذ کې بنده ټافي ورکا، او یو ماشوم له ته په ځمکه پرېوتې ټافي راواله ورې کا، وله دومره کنځلې درته وکړي، ولې وایي زه تاسو سپی ښکارم چې داسې راکې. هر سړی په ښه شی باندې پوهېږي، نو رب کائنات دپاره ښه شی ورکول پکار دي. نو عزتمندو څاروی بدلولی شي، او بعض عالمان وایي چې غریب کس پکې بیا نه دي بدلول پکار، بعض هغې کې هم گنجایش نقل کړی دی، ځکه وایي دا خو ښه څاروی علي، نیت یې ښه دی چې 2 لکو والا په ځای باندې 3 لکو والا علم چې لږ نور مزېدار څاروی، یا د یو په ځای 2 څاروي علمه چې غوښه هم ډېرئ، د غریب مدد هم پکې ډېر وکړم، خپل هم ډېره وخورو او عزیزانو رشته دارانو له هم ورکو. نو دا خو ښه نیت دی، که بیا څاروی بدلی نو بدلولی هم شي، صحیح ده؟ دا بله مسله شو. بل مسله په څاروو کې کم اعضا